السلام علیکم. خوب هم برو په دې هلال چې ټول برا ترو او جوړي زیمه سر درولی آریان د ټیکنیکل آریان یوټیوب چینل څخه په نننۍ یوټیوب کې زه به تاسو ته وښایم څنګه کولی شئ خپل موبایل له ویروس څخه پاک کړو او خپل موبایل د هغې په بدل کې سټوریج زیات کړو. که چیرې ستاسو موبایل کې ویروس وي یا هم تاسو خالی فولډران یا د موبایل سټوریج کې مزای نیولی وي نو نوې ویډیو خاص ستاسو لپاره ده. ویډیو څخه ګټه واخلئ او مخکې له دې زه ویډیو شروع کړم تاسو خوښی شکن تر څو زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. په څنګ کې د ګنټې نښان ووهي او ویډیو که چیرې خوښ سوه لایک کړه خپل ملګرو سره شیر کړئ تر څو هغوی هم له دې ویډیو څخه پوره ګټه واخلي. اوس زه ملګرو زما خپل موبایل سټوریج ګورم څومره ده او څومره فری سټوریج لرم او د هغه کوډ پس له څنګه کوم خپل کوډ پس نه خپل موبایل سټوریج زیات کموم یا نور به هم زیات شي چې کوم خالي فولډر یا هم ویروس پکې وي هغه به څنګه شي ختم شي او د مونږ د موبایل سټوریج به څنګه شي زیات شي فری به مونږ هم زیات شي. خو دا د ملګرو تاسو ته وګورو زما موبایل سره ټوټل سلام 2 جی بی سټوریج لري او دا وګورو ملګرو ته 16 جی پورې ټاکه د نورو څنګه ده خالي ده. اوس زموږ هغه کوډ پکوم او زه تاسو ته ښایم څنګه ده زموږ موبایل څومره ځای پاتې شو پکې او څومره بیرته موږ ته خالی شو او څومره ویروس پکې پاک شو. نو دا ډېر ښه خوندور کوډ ده. نو تاسو ته هغه کوډ ورکړم تاسو دلته فون ته راشئ دلته به ووهي سټار وایي هش به وکوي بیا ون نه بیا هم نه بیا هم 00 بیا به څنګه کوي هش څنګه کوي ووهي داسې یو انټرفیس به تاسو ملګرو تاسو ته راواوړي. نو دلته به موږ تاسو څنګه کوي کله هم داندې غلط چې نه وهي نو تاسو به څنګه کوي دا ولنی رن چې د پوسټیټ لوکیټ موډیم لاک دا به څنګه کوي تاسو چې د سره ووهي موږ پام کوي نور ته نور چې ونه وهي دین دا لومړنی آپشن څنګه ده دا به د سره ووهي. هر کله موږ سره داسې ولګي تلیکلی وایټ نو ته موږ یو شپه ورته انتظار کوو تر څو څنګه شي موږ ته معلومات وشي ملګرو انتظار ورته وکړو تر څو څنګه شي هغه خپل مرحله پای ته ورسي او ټول ویروس څنګه شي پاک کړي او زموږ موبایل کې سټوریج څنګه شي زیات شي. نو یو شپه ورته تم کیږو ان زه ملګرو یو شپه څنګه کوم ویډیو سکیپ کوم تر څو دا ویډیو غټه نه شي. دا موږ ډوم فریزرولټ ګیټ موډ یم لوک 6 د ګور دا موږ پلیز کافی از ډیکارټ ویټ اودر ګور مین بټن ګور دا موږ څنګه څه زمونږه هغه پایته ورسېدو نو څنګه ستاسو د میډیم بټن څنګه کې د هوم بټنه ووهي نو انشاءالله زمونږ کار وسنګ سوي سو وي. نو دا به ملګرو زما نننۍ ویډیو هیله ده څنګه سره پام وړ مو ګرځېدلی وي او یو څه مو ته زده کړي وي تر بیا پورې چې زه داسې ښه خوندور ویډیو ته تاسو آماده کړم په لویه بخښونکي خدای مو سپارم هر چیرې چې یا سلام ومنشي.